أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د پښتونخوا د ځوانانو د دې انقلابي سنگر لخوا د نن د دې د خشمډکی احتجاجي مظاهرې ډېر قدرمن صدر د ارګنایزیشن مشر امجان خان په دې مظاهره کښې شریک د ارګنایزیشن مشرانو کارکنانو تاسو د ټولو په اجازه نن ډېره د غم ورځ ده د ویر ورځ ده داسې ناورین داسې تورتام چې زموږ پر بچیانو مسلط سوی دی په پېښور کې زموږ د پښتون افغان په تاریخ کې د دې مثالونه نه لیدل کېږي دا څوک دی دا دهشتګردان معلوم دی دا هغه خلک دی چې دې ریاست د دې انټیلیجنس ادارو د دې پوجونو تېر پنځه شپېته کاله دا پالیسي جاري ساتلې ده چې دلته به په دې سیمه کې پښتون افغان ملت ته خپل واک نه ورکوي خپل اختیار به نه وي دی به د تعلیم مک نه لري دی به د کلم مک نه لري پر ده باندې دا دهشتګردي مسلط ده زموږ په لکونو انسانان دا شهیدان شول زموږ په زرګونو تعلیمي ادارې دا ورانې شوې زموږ په لکونو ماشومان دا بې تعلیمه سو ډېر د افسوس خبره ده لعنتې وي د دې مال پر امیرانه قوتونو چې نن هم وایي چې ښه دهشتګرد او بد دهشتګرد ډېره د افسوس خبره ده عزیزانو هغه دهشتګردان چې افغانان وژني چې پښتانه وژني چې زموږ ماشومان وژني چې زموږ سکولونه وژني دا د دوی ښه دهشتګرد وایي دا ښه دهشتګردان دي هغه دهشتګردان چې لاهور سوځي ګجرات سوځي سرپل سوځي دا د دوی بد دهشتګرد وایي موږ مطالبه کوو له ریاسته چې دا پالیسي ختمه کړه دا پالیسي ورکه کړه ټول وطن دې وسوځي پرون چې په پېښور کې کم ویر و کم غم و د دې احساس هغه مور و پلار کوي چې پر چا دا غم راغلی دی سوری د افسوس خبره ده دهشتګردان راځي ماشومانه للیي د ماشومانو سرونه پرې کړي دي دا ماشومان یې په لینو کې درولي دي دا یې پر سر وویشتلي دي دا څنګه انسانیت دی دا څنګه اسلام دی دا د پنجاب اسلام دی د پنجاب اسلام مشکت ته نه منو موږ د نبی علیه السلام اسلام منو موږ د کعبانو اسلام منو موږ د خلفای راشدین اسلام منو دا چې پنجاب زموږ په خاوره کې کومه اسلامي تیوري ډیفاین کړې ده د دې موږ مزمت کوو موږ د مرګ د ټولو سیاسي پاچاهانو موږ د مرګ د ټولو مذهبي پاچاهانو مطالبه کوو چې اوس راووځئ اوس دهشتګردۍ مزمت وکړئ افسوس دی پر تاریخ انصاف باندې پر عمران درې میاشتې کېږي پر کنټینر ولاړ دی ډرامې کوي تماشې کوي نن په خیبر پښتونخوا کې چې کوم ملک دی د دې ذمواره تاریخ انصاف دی دوی به د دې جواب وایي چې تاسو داسي لکه ګل غوندې ماشومان دا لال سو د دې ګناه څه وه د دې ګناه دا وه دا پښتانه دا افغانان وو دا دهشتګردان دا جرأت په لاهور کې ولې نه کوي دا جرأت په کراچۍ کې ولې نه کوي دا جرأت په سیالکوټ کې ولې نه کوي دوی خو دې ولاړ شي په لاهور کې دي یو ماشوم ولاړ کې چې بیا په دې ملک کې کوم ملک جوړېږي کوم اپریشن کېږي موږ مطالبه کوو د پاکستان له حکومته چې دا دوه مخه پالیسي ورکه کړه دا د ښوو د بد دهشتګرد ختم کړه دا اصطلاح ختم کړه
راست پیمانداری د افغانانو پښتنو دشمنان دا دهشتګردان چې ایسایی ساتلی وو پاللی وو او د خپلو مقاصد دپاره نن هم استعمالوی د دې خاتمه وکړه دایسې نه وي چې دا پښتون افغان ملت بیا فیصله وکړي دا پښتون افغان ملت بیا د خپلو بچیانو د پاکو وینو د بدلو د اخیستلو لپاره راوپارېږي زستې ډېره مننه کوم چې ډېرې مرچ وکړئ د خپلې غوزې غوسې زارې مو وکړئ او دښمن ته مې دا ښکاره کړه چې موږ نه وېرېږو نه ډارېږو چې ګرد مړه کې قسم ته به راوځو دلته به مظاهرې کوو احتجاجونه به کوو څو به مړه کې څو به ختم کې څو به ورک کې څو وینې به توکې په دې پښتون افغانه دې وېرېدلې دا هغه عظیمت قوم دی چې په دې په لکونو شهیدان همدان هم نه شوي دي ډېره مننه کور مې ودان